کابل کې ګڼ شمېر خبریالان او د رسنیو کارکوونکي شکایت لري چې د دوی په نوم نور خلک بهر وتلي او د خبریالانو په نوم یې جالي اسنادونه جوړ کړي دي. دلته خبریالان ادعا لري چې ځینې چاپخونې خلکو ته د خبریالانو کارتونه او اسناد چاپوي او په همدغو جالي اسنادو زیاتره کسان د خبریالانو په حق له هېواده بهر تللي. یو شمېر ټولنې شته دی، یو شمېر سازمانونه شته دی چې دوی عملا یو شمېر افراد اشخاص ته د پیسو په مقابل کې کارتونه جوړی، دوی ته وعدې ورکوي چې موږ که چېرې تاسو ته مشروعیت در نه کړو تاسو ته هیڅ هیواد پناهندګي نه درکوي. موږ ژورنالیستان پرته د افغانستانه یعنی د نورو هیوادونو دومره علاقمند نه یو چې موږ ته د پناهندګي راشي. موږ غواړو چې په افغانستان کې د موږ ته مسؤلیت راکړی شي. موږ غواړو چې په افغانستان کې د ژورنالیست ارزښت ورکړی شي. موږ غواړو چې په افغانستان کې د فعالانو ته ارزښت ورکړی شي. که کومه نړیواله ټولنه او یا هم په زمین کې دلچسپي لري چې دوی ته مسؤلیت ورکړي، هغه د ارزیابي کې چې څوک په خطر کې دی. خبریالان له حکومت غوښتنه لري چې د دې کار مخه ونیسي او هم د بیان ازادۍ په برخه کې عملي اقدام وکړي ترڅو خبریالان په ډاډه زړه خپلو دندو ته دوام ورکړي. دا هم حقیقت ده چې یو سلسله محدودیتونه وضع شوي دي او یا هم یو شمېر رسنیو خپل نشرات سانسور کړي دي. نو زمونږ تمه یا هیله د نوی نظام څخه دا ده چې دوی د رسنیو د فعالیت یا د بیان د ازادۍ په برخه کې یو واضح مشخصه هر اړخیزه کړنلاره تګلاره واضح کړي، له رسنیو سره شریکه کړي ترڅو رسنۍ پوه شي چې دوی تر کومه بریده خپل ازادي لري او خپل فعالیتونه پر مخ وړلی شي. زیاتره هیوادونو د خبریالانو د بیستلو اعلان کړی، خو د افغانستان رسنیو کې فعال خبریالان شکایت لري چې نه دوی او نه د دوی کوم ملګری بهر ته بیستل شوی دی. شرکت های خصوصی اعضای فامیلشان و دوستانشان به نام خبرنگاران انتقال دادن، ولی من میبینم تمام کسایی که خبرنگار هستن در افغانستان موجود هستن و هستن. پس او کسایی که رفتن اونا کی بودن؟ به نام خبرنگار انتقال یافتن. هم نام خبرنگاران در افغانستان در جامعه پیش جامعه جهانی بد کردن و توهین کردن و همچنان خبرنگاران نتونستن انتقال پیدا بکنن، ولی کسای دیگه انتقال پیدا شد. خبریالان دا ادعا هم لري چې د ځینو رسنیو مالکانو خپلوان د خبریالانو په نوم نورو هیوادونو ته بیستلي دي. ژورنالیستانو په اعتراضیه ناسته کې غوښتنه وکړه چې باید د دندو او امنیت خوندیتوب لپاره رسنۍ او حکومت اقدامات وکړي.